آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا چې مخل خان ځوان چې یخته دغه یو ځای ما پیدا کړی د ماشومان د معلومه حلال کړي وای روز حلال کړی دا ورته ولي وای تر بیغه ما نه غواړي والله درته هم سپر دي خلک بیخي پسې اول زه درته هم قسم د دیوې بوجي وړو قدرت هم نه لرو او امکان دی ولري چې خلاص شي بیرته اوس الله دې دوی سره مرسته وکړي چې له مظلومانو سره مرسته کوي له خلکو سره کامیابه چې الله دې په هېڅ بنده لار نه ورولي چې دی داسې بېوزلو مسلمانانو سره کومک په دې واورو په دې سړو په دې ژمي کې کوي الله دې نه خرابوي خدای تعالی دې د دې زړه حاجت پوره کړي اواز لګتا پدرست جهان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان سلامونه قدرمنو لیدونکو هیله ده ټول روغ جوړ او د صحت جامع پرتانه اوسیږي د ارواښاد حاجي منګل احمدزي د خیریه بنسټ د مرستو پر دوام دا ځل یو ځل بیا د لوګر ولایت د مرکز اړوند یوې بلې سیمې ته راغلي یو دا ځل غواړو چې هیوادوال په ناخبرۍ کې هغه مرستې چې نن غواړو ورسره ورته یې وویشو ورته تقسیم یې کړو په ناخبرۍ کې دوی د کورو مخې ته وروړو او دغه مرستې تر دوی ورسوو زموږ ملتیا وکړئ انشاءالله چې خپرونه به جالبه وي او هیله ده چې دغه مرستې چې د دې بنسټ مشر محمد اکبر اتل کړي دي دې مرستو ته به هم دوام ورکوو او راتلونکي به هم درته ښه ښه پروګرامونه لرو راځئ موږ سره او زه پر مخ واخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان زنکه سنکه دې د هر یار خلق وړاندې مقابل کې ځوانان لوګي لوګي درنه قربان افغانستان ځوانان لوګي لوګي تا په اجازه مهرباني د حاجي منګل د بسنت خو دی اکبر حتی الله خطا شه توفه هیله ده د ژمې ورځ مې په تېرې شي څه ویل لرې نو حاجي صاحب ته خلکو ته مهرباني قربان اوسم بس ټول الله دې دوی سره مرسته وکړي چې له مظلومانو سره مرسته کوي او له خلکو سره مرسته خیر خدای په امان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم ډالۍ وي خدای دې اجر درکړي خدای دې دا تاسې د خیر نصیب کړي دا تاسې خیر ډېره مننه خدای په امان حالاتو که هر څومره راته تریخ یې ګرځولی خو مونږ ته محترم یې قدردان افغانستان خو مونږ ته محترم یا قدردان افغانستان دغه د ژمي توکي ول خواړه ماړه نو هیله ده چې ستاسو دغه د ژمي میاشتې یا شل شپې چاره پرې وشي خیر اوسې منن نو که څه ویل لرې مهرباني وایي دې ورېده چې تاسو دومره همت کوئ خلکو سره دومره همدردي کوئ خدای دې په تاسو باندې رحم وکړي خدای دې تاسو ته ډېره درکړي ډېره مننه شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان سستور لا افقا ملمنا در سارم لدی سستور لا افقا ملمنا
راتلونکي به دې سم کاندي روښان افغانستان راتلونکي به دې سم کاندي روښان افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان چه جنوی او ژوندوی تخوخی کامیابه چې اعلی دی په هیڅ بنده لار نه ورولي چې دی داسې بېوزلو مسلمانانو سره کومک په دې واورو په دې سړو په دې ژمي کې کوي اعلی دې نه خرابوي خدای تعالی دې د ده د زړه حاجت پوره کړي شام زرقاوي کړم دغه ارمان افغانستان شام زرقاوي کړم دغه ارمان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم سردار خان ته ښه دغه مرسته ده اتل صاحب رالیږلې ده نو خدای دې وکړي چې ستاسو دغه مجبوریتونه که لرئ ورته سره شریک یې او هغه هم ښه خبره ده اتل صاحب ته دې الله تعالی یوز په دنیا او آخرت ورکړي چې به دې قوم ته داسې خدمت کوي او داسې شی کوي او یو دا نه چې دا نن هر وخت مخکې مرسته راغلې بس موږ یې دعا ګویو الله تعالی دې وکړي چې دی نور هم بس دا پرمختګ کارونه نور هم مخ لاړ شي او خلکو سره هغه وکړي او درته هم پسې پر دي خلک بیخي پسې اول زه درته هم چې قسم ده د یوې بوجۍ وړو قدرت هم نه لرو او امکان دې ولري چې خلاص شي بېرته اوس بېګه ته د اخیستو وس هم نه لرو او درته یم چې بیخي پسې پرې بیخي زوبلي خدای پاک دې غیبي دې ټولو وسیله وکړي آمین بس یوازې دعا کوئ خدای مل څه خدای دې وسیله وکړي ډېره مننه خدای مو ښه خیر اوسئ خدای په امان قدرمن دوستانو د 100 کورنیو مرسته مو وکړله هغه مرسته چې د ارواښاد حاجي منګل احمدزي خیریه بنسټ له لوري د دې بنسټ مشر محمد اکبر اتل موږ ته راکړې وي تر څو موږ یې د ژمي په دې سړه هوا کې سره له دې چې زیات ورښتونه شوي واوره هم بېحده زیاته شوې ده او هیوادوال هم له خپلو کورونو څخه بهر نشي وتلی نو په دې مجبورو ورځو کې مو 100 اړمنو کورنیو ته دغه مرستې وویشلې چې دال لوبیا نخود بوره او همداراز ځینې نور اړین توکي هم پکې شامل ول هیله مند یم چې د دغو هیوادوالو حد اقل 100 تر 2 میاشتې پورې د دوی چاره پرې وشي او هغه مجبوریتونه چې دوی لري هغه پرې راپشي زموږ پروګرامونه دوام لري موږ به هم نه یوازې ده چې په لوګار بلکې د هیواد په ټولو ولایتونو کې به د اړمنو هیوادوالو ملاتړ کوو او د هغوی همکاري به کوو نو تر بیا مو خدای مل ښه وخت افغانستان کور د ابدال میرویس خان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی واخلم زار دی شم جانان افغانستان